ایران هم ټول عمر په خپل شهرونو کې پر دې تور سره یادې کړي او خلک ورته نه صرف واه واه کوي بلکې لاسونه هم ورته پړه کوي خصوص ورته سوای نه کله سرنگار هغه شان یادې کړي نو خلکو به چوک کې ځوړن کړي وي خاص هم چې انسان زور شي د ټول اعضاء او طاقت خلې لرا شي بیا خلو واه کې نه وي زموږ شاعران هم بیا په اخیری عمر کې د خپل ظاهري او باطنی تقصیراتو د ماپه په غرض نادیا مجموعه چا بول شروع کی او دغه بیا له تنقید نه بالا وی لکه څنګه چې یو سرکاري افسر د ډیوټي دوران کې د ډیرو خو بدو نه پس ریټایر شي نو د کلی په جمعات کې اذانونه او په مخ کې سب کې وقامتونه شروع کی او خلکو ته د حلال رزق پیدا بیانول شروع کی دغه شان یو ریټایر افسر یو ورځ جمعات کې جارو وهله نو د جمعات استاد جارو واغستل او اذا تاسو څه کوئ هغه وویل د ثواب په نیت به د جمعات صفائی کوله استاد یو ورته وی چې دا ثواب یو غریب سړی ته پرېدا د جمعات پکې خراب دی تاسو هغه ثواب وګټه ویل شي چې دا سړی بیا چې جمعات کې نه دی دلې دا سي لګي چې د خیالګل صاحب هم دا خبره په ذهن کې وا کتابې د خیسته ناتونو یو نمونه ده چې د دوی عقیدت پکې سرګند دی په کشپکاته سړي چې پکې نور شامل کړي وي نو د نصر یو بهترینه نمونه ته جوړېدلې شوه چونکه د ډیرو سیزونو سره سره ادب هم کمرشلای شوی دی نو ما چې د دوی د پروګرام اشتهار په سوشل میډیا ولیدو نو زما ګمان شو چې چرته د ورسو یا د آزاداره د مجلس اشتهار دی او تصویران پر هم د ناتخوانانو دی تصویران پر هم ډیرو او رنگینی پر هم ډیره وه خو چې لږ په غور مې وکتلو نو تصویران راته پکې د شاعرانو ملګرو او مشرانو ښکاره شول نو بیا مې ولوستلو روستو معلومه شو چې د کتابونو مخکته نه ده ډېر تصویرونو والا مې ونه پېژندل نامیرګل کاکا راته وویل چې کیدی شي د کلي د ګاونډ او د دکاندارانو تصویران وي او ما پورې وخاندل وایي هسې د ځان نه شاعر ادیب جوړ کړی دی څوک د لس منه رجو کې نه صاحبوي دومره تصویرونه به د سینما په پوسټر هم نه وو په دې دومره خلکو کې ستا یو تصویر هم نشته د ملامتیا په وجه مې ورته وویل چې هېر شوی به یم او یا به اشتهار کې نور زینو د چینیانو علما فرمایي چې یو تصویر د زرګونو لفظونو دروند وي په دغه لحاظ خو دا پوسټر پوره مقاله وه خو دلته په تصویر باندې پابندي ده علامه اقبال وایي چې وجود زنز ہے تصویر کائنات میں رنگ مشران وایي چې زن زمین او زر د فساد بنیاد دی د کائنات نه خو نه یو خبر خو اشتهار کې د وجود زن نه علاوه هم ښه ډېر رنګ وو که وجود زن پکې وي نو د پخوانو پښتو فلمونو د اشتهار هم پلبو هسې په بعضې تصویرانو باندې مې شک ضرور راتو هیملټن ناکی یو انپڑھ سرجنو د ډېرو سرجنانو استاد وو د زړه د اولنی اپریشن ټیم کې هم شامل وو د یونیورسټو نه علاوه حکومت هم ولا بلا ایوارډونه ورکړي وو او تر ننه پورې یادېږي خو دې وطن کې د ټیلنټ قدر نشته د خیال ګل غوندې په لګونو انپڑھ شاعران ډاکټران افسران او پروفیسران د مودو راسې موجود دي او موږ د یو تن هم قدر ونه کړو خیال ګل صاحب یو جینون شاعر دی څنګه چې دریاب کې کشتۍ د الله په قدرت روانه وي دغه رنګ د خیال صاحب شاعري هم روانه ده د چاربیت هم استاد دی خو چاربیت او نعتونه بغیر ترنم نه نیمګړي وي خو دوی د خپل ترنم اندازه ده ځکه کارغانو مارغانو له تکلیف نه ورکوي خاګل صاحب چې تعلق یې غله ډېر سره دی او چې غله ډېره وي نو خلک ماړوي مشران وایي چې مړه ګېډه پارسي وي خو د حیرانتیا خبره داره چې خیالګل صاحب د پارسی په ځای عربي شروع کړې ده د موجوده کتاب نه علاوه هم د دوی چاپ کتابونه شته او په دې دلیل دی چې د شاعرۍ دپاره نه د خواص خمسه ضرورت وي او نه د تعلیم دا د الله ورکړه ده چې چاته یې پیرزو کی شاعر محبوب ته په خپل شاعرۍ کې په کوم انګل کتلی دي او عشته یې په کوم انګل کتلی دي نو دا د محققینو کار دی او یا د بصریاتو د ماهر کار دی چې هغه دا معلومه کړي چې کوم انګل کې کوم ځای مسله ده او څومره ده ځکه چې د انګلو دا مسله په عام ژوند کې هم کله کله د فساد ذریعه شي وایي چې یو د امراض چشم ماهر یو پینټر له دسترګو اپریشن وکړو دا اپریشن د کامیابۍ نه پس هغه پینټر دستر کې یو تصویر جوړ کړو او په دستر کې یې د ډاکټر تصویر هم جوړ کړو او ډاکټر له بطورې تحفه یوړو هغه سره نور ډاکټران ملګري هم موجود وو ډاکټر دا هغه ډېره شکریا ادا کړه او تصویر یې کلینک کې ولګولو او نور هم د تصویر صفت وکړو خو ډاکټر ته یې وویل چې شکر وباسه چې ګاینکالوجست نه
انام پکیر ته پکیتا هم بارگی ویم الله دی هر یوتن هم ددو کن دی پکیر کری خیال گل سے